یقینا ډېره د ویاړ او د افتخار خبره ده چې په دومره شارټ کټ وخت کې دومره ځوانون راغلل دې ته آفرین او شاباسي یایې د پی اس اف ملګري ته موږ د شپې سره په رابطه وي چې څومره د وزیرستان سټوډنټون وي خپلو څه نوستی ښه شوی و خو په دغه منځ کې د پی اس اف صدر رابطه وکړله موږ نن میټینګ ورغوښته د دې سره هم رابطه کړله خپل کالج ته ورتللي د ټولې صدرونې سوسایټۍ سره رابطه وه چې موږ په مشترکه د وزیرستان په حالات باندې یو کښلی پروټیسټ وکړو خو حالانکې ډېر مخته شول یقینا ډېر خوند یې کړی دی د وطن حالات که موږ توس وکړي چې په دا خوره د څلوېښتې د پنځوسې کلې نه چې کوم جنګ روان دی د دغه جنګ نه یو سړی هم باچ نه دی دلته که موږ توس ټیچر دی نه دی محفوظ که سټوډنټ دی نه دی محفوظ که ملک دی او که مشر دی نه دی محفوظ دلته که سټوډنټ وکړي چې په وزیرستان کې بسته وخوستې وي سکول ته روان وي خصوصا دا فوج درون کیمرې نه بم پرې وتري دلته د شیر علي سرجي د غوندې خلک د دغې بدمنۍ نه نه دی باج دلته که موږ توس بې شمېره مشرون لوړل هغه خلک چې د جرګې او د مرکې خلک و موږ توس نه یې د ماز نه یوه د موږ توس ترجیحات څه دي لږ که په دا سوچ وکړو دلته په واړي کې په پارټۍ کې موږ توس زونینه سره ګوشي کړي دي او هغه اجتماعي مفادات هغه اجتماعي ګټې هغه مو ویرې کړي دي دلته چې یوري ته پښتین یې هر چې کوم سره ته تعلق لري که ته د ان پی یې که ته د پښتونخوا میپ یې که ته د ان ډي ایم یې که ته د جمعیت یې خو چې پښتین یې از کوم ته ټارګېټ یې دی ته دی دا ته نه دي کتلي چې ته د دغې پارټۍ ولې ته د دغه تحریک ولې یو ته مو ته دلته وښایي یوه پارټي ته دلته مو ته وښایي چې د دغې بدمنۍ نه محفوظه وي د خپل د وطن د اجتماعي مفاداتو ته پوره دا ته ونه کسي چې پلونکی یې وتلی دی ته ځنې کښېنه پلونکی پارټي رغلېدو هر وتلېدو په هغه باندې ساخته دو ته ځنې کښېنه نه چې څوک هم دلته راوځي او د کومو د وطن د ګټې خبره کو شپه ورځو ته راوځي نو دا ته کسي چې ګرمي دو نو دا ته کسي چې د پلونکی ډالۍ خو د کوم د وطن د ګټې خبره چې وي میستو سو دلته په ګاډه باندې راوځي چونکې ذهني سړی تیار نه وي خبرو نور ملګري دته کو خو زه بیا په دغه یوه شعر سره خبرې ختموه سفیر جانان هم وویل زه هم یایه چې وخت مو که په ډېرو ولولو خاورې هوارې کړې مونږ لکه ډیوې په تورې شپې خاورې هوارې کړې او واړه ظالمان راته په یوه پټ کې پټ شوي دي واړه ظالمان راته په یوه پټ کې پټ شوي دي چا مو په ناموس او چا مو په زړو خاورې هوارې کړې هلته خلک لاړل تر سپوږمۍ شا کې راوختل دلته پښتنو په پښتنو خاورې هوارې کړې